Welcome to Mathematics for Class 4th, Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board, Peshawar. Unit 3 Fractions munga shuru kadu. Number munga ko exercise 3. Exercise 3 ke question number 1 de multiply the following. Landi mungla fractions era kardi mungta vichida multiply kar. که کوېسچن ته مونږ غور وکړو یو یې مونږ له فرکشن نمبر راکړ دی او بل یې مونږ له هول نمبر راکړ دی. نو مطلب څه دی چې دغه فرکشن مونږ له هول نمبر سره ملټیپلای کول دي. یو فرکشن به هول نمبر سره څنګه ملټیپلای کو؟ نو راځئ چې شروع کو. پارت ا دی مونږ سره 6/7 ملټیپلای بای 4. دا موږ سره کوېسچن راغی. ټولو کې اول خو به دې له مونږه ملټیپلای کو. ملټیپلای ساین به د دواړو منځ کې ولګي. اوس به څه چل کو؟ ګوره چې کوم هول نمبر دی هغه به ملټیپلای کیږي چا سره؟ نامینیټر سره. څنګه؟ 6 ملټیپلای بای 4 او لاندې ډینامینیټر به دغه شانته کې راشي سیم. اوس به څه کوو چې لا پاسه نامینیټر چې کوم دی هغه به یو بل کې ملټیپلای کو. نو 6 انټو 4 سره شي 24 ډیوایډډ بای 7. دا موږ سره د انسر راغی. بی پارت کې موږ له هول نمبر یې راکړ دی 9 او فرکشن دی 5/6. نو راځئ چې دې له ملټیپلای کو. 9 multiply by 5/6. whole number به multiply شي له پاسه nominator سره او لاندې denominator به same راشي. دینه به موږ سره شي nominator به موږ multiply کو. 4 into 5 موږ سره راشي 20 divided by 6. اوکې اوس دې ځای پورې هم دا انسر صحیح دی. خو دا انسر چې کوم دی دا مزید نور سمپلیفای کیږي. سمپلیفای مطلب څه دی؟ چې نامینیټر او ډینامینیټر دواړه چې کوم دی د دو سمپلسټ فارم کې دا مونږه لیکلی شو. ګورئ لاندې ډینامینیټر کې 6 دی، 6 هم 2 سره ډیوایډ کیږي او له پاسه 20 دی، 20 هم 2 سره ډیوایډ کیږي. نو دا دواړه که مونږ 2 سره ډیوایډ کړو لاندې به مونږ سره راشي 3 او له پاسه به مونږ سره راشي 10. نو simplest answer به موږ سره شي 10/3. سی پارت ته 13/11 multiply by 11. اوکې اوس څنګه به ولیکو؟ داسته به ولیکو. صحیح ده که نه؟ اوس دې ځای کې دا 11 او دا 11 دا دواړه یو بل سره به کټ شي. اوکې دا اوس مونږه ډایرکټ سټیپ وکړو نو مونږ ته انسر به زر راشي او کوېسچن به مونږ سره هم سمپل شي او اسان به شي. که مونږه دې ځای کې کینسلیشن نه کړو نو بیا به مونږ څه چل کړو چې اول به 13 سره ملټیپلای کړو او هغې نه چې کوم انسر راغی هغه به بیا 11 سره ډیوایډ کړو. نو هغه کار کول دی. اول به ملټیپلای کو بیا به ډیوایډ کو. نو هغه مطلب کمپلیکس پروسیجر نه او کوېسچن لینتي کولو نه بچ کېدو دپاره مونږ څه چل وکړه چې مونږ ډایرکټ دې ځای کې دا دواړه کینسل کړل. نو مونږ سره انسر څه شیز راغی؟ انسر مونږ سره راغی د دې 13. डी पार्ट थे 8/9 into 6. څنګه به راشي؟ نامینیټر به یو بل کې ملټیپلای شي لاندې به ډینامینیټر راشي. نامینیټر چې کوم دی هغه به یو بل سره ملټیپلیکیشن وکړي. دنه به سره راشي 48 او لاندې به راشي 9.
اوس دا مونږ ګورو چې دې کې کامن څه فیکټر شته که نشته، یعنی مزید انسر چې کوم دی هغه مونږ ته سمپلسټ فارم ته کنورټ کیږي که نه کیږي. 9 دی نو 9 مونږ سره په 3 منطې کې ډیویزیبل دی او 48 هم مونږ سره په 3 منطې کې ډیویزیبل دی. دا مونږه سمپلسټ فارم ته که مونږه کنورټ کړو نو مونږ سره به راشي 16/3. نیکسٹ پارٹ دی مونږ سره ای کې مونږ له راکړ دی فریکشن 1/10 او هول نمبر دی مونږ سره 2. 1/10 into 2 دی له مونږ لیکلی شو 1 multiply 2 divided by 10. څه به راشي دی نو 1 into 2 2 divided by 10. اوس 2 هم په 2 ډیوایډ کیږي او 10 هم په 2 منطې کې ډیوایډ کیږي، نو دا به موږ سره راشي 2 1 is 2 او دا به راشي 2 5 is 10. نو سمپلسټ فارم موږ سره څه راغی 1/5. نیکسٹ پارټ دی موږ سره 6/13 multiply 1. then अब हम सर राशि 6 into 1 divided by 13. the boss multiplication को denominator 6 into 1 6 divided by 13. the हम सर दे आंसर रावे. दगशान नेक्स्ट पार्ट थे हम सरा पार्ट जी के मूल फ्रैक्शन इरा कर दे 7/11 multiply 2. multiplication boku all then अब हम सर राशि 7 2 is 14 divided by 11 and हम सर दे आंसर रावे. उस एच पार्ट के मूला यो मिक्स नंबर इरा कर दे और बल होल नंबर दे नो मूंग बा अवल सुको चे अवल हो बदेला मल्टीप्लिकेशन साइन बोलेगी दे दोनों मीन्स की चे पता लगी चे दे द्वार लसी चल कूल दी मल्टीप्लाई कूल दी. उस दा मिक्स नंबर बमूंगा प्रॉपर फ्रैक्शन तब बदल को नो सिंग बकू दा द्वार बा मल्टीप्लाई शी और दा बोर सरा 8 शी नो 3 into 3 plus 2 और लांदे डिनोमिनेटर बा हग 3 राशि मल्टीप्लाई 1 9 plus 2 ओके. देन अब हम सर राशि 11 3 into 1 11 into 1 divided by 3. हम सर राशि 11 1 is 11 divided by 3. द सर दे आंसर रहा. दा सरा एक्सरसाइज 3 क्वेश्चन नंबर 1. क्वेश्चन नंबर 1 के सुकूलू चाहिए मंगल फ्रैक्शन ज़ेरा करे वो बोलो होल नंबर ज़ेरा करे नो फ्रैक्शन और होल नंबर मल्टीप्लिकेशन बमंगा सिंग को हगा मंगा उलसल बिल्कुल इजी प्रोसेस थे हगे हो कबिया हम सकेसम मसलवी तास्ता ने पोशे पे नो कमेंट के मंग तवेले शाय सासु कंफ्यूजन में इंशाल्लाह क्लियर को वीडियो लाइक कई चैनल सब्सक्राइब कई और अखपल मरगरो सरे शेयर कई. बल लेक्चर के वो क्वेश्चन नंबर 2 को नो मिलावी को पर बल लेक्चर के